دا شیو ډیر زیات مشکل نو د موز متعلق یو ابتدا د اسلام او یو بیا انتها د اسلام. ابتدا د اسلام کې به چې سړی په مونځ باندې پیغمبر ودرولو نو هغه وخت کې به اغي داوی چې صاحب دا خو ډیر ګران کار دی. اوس نیغ به ولاړې نه به اخوا ګورې نه به دې خوا ګورې نه به خبرې کې نه به سلام کې نه به والیک کې. دا خو ډیر ګران کار دی. حضور صلی الله علیه وسلم وقتی طور مصلحتن اغی ته دا اجازت مکو چې تاسو کا ساختخ کوي نو بیا خیر دی دې سره سن کی. عزیزانو په دې رنگ باندې احکامات اسلامی چې دي د صحابه پر رګورې شکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دننک. مثلا تاسو چړمبه ودرېږئ نو څه چل بکوي نیت بتړئ. اوس نیت عربی کې د زړه قصد او اراده ته وایي. زړه کې چې د څه شي قصد وکړي دې ته نیت وایي. نیت په عربي کې دا په ژبه ویلو ته نیت مې وکړه د خلاص او دو رکعات منځ ها دا دومره لویه قصه چې ده. نیت عربي کې دې ته نه وایي. نیت په عربي کې د زړه قصد او اراده ته وایي. لکه ایمان څه ته وایي؟ ایمان په عربي کې تصدیق ما جاء به النبي ته وایي. ایمان معنا ده چې ته تصدیق وکې د هغه شي چې پیغمبر د الله نه کوم شی راوړی دی دې ته ایمان وایي. اوس دا مونږه چې ځان ته ایماندار کوو نو دغه ایمان لفظي ترجمه هم دا خلق پوهیږي نه. ایمان وایي تصدیق ما جاء به النبي. یو اسلام دی داغه بل معنا ده بیا او یو ایمان دی نو د ایمان معنا ده تصدیق ما جاء بالنبي. اوس نیت په عربي کې د زړه قصد او اراده ته وایي. ته چې ودرېږي او په زړه کې دا قصد وکړي چې زه د جمعې منځ په د امام پسې مخ مې د کعبې طرف ته زړه کې دا قصد وکړي او الله اکبر وکړي دې ته نیت وایي. په ژبه باندې نیت تړل چې دي دا چونکه د خلقو ذهنونه منتشر دي او پراګنده دي د دې وجنه دا په ژبه نیت چې وتړي نو ذهن به متوجي او فکر به ورته. د متقدمینو اذهان چې وو هغه منتشر نو هغه یو طرف ته متوجي وو نو هغه په ژبه نیتونه نه تړل ځکه به قصد او اراده وکړاو الله اکبر به. اوس بعضی خبرې داسې دي چې هغه زما نسوک واوري یا چرته کلی ملي کی وي
نو څلوی لانجه جوړه شي او امام بیا یو څه وایي دی بیا بل څه وایي کله کله ماته دا ګیلیم راشي. نو عزیزانو عرض میں داو چې زما خبره بنیادی خبره زه عرض کوم که مونږ ته دین زده وی نو مونږ ته به هیڅ مشکل نه وی. اوس پیغمبر فرمایي چې تاسو الله اکبر به ولې وایي ځکه چې دا الله اکبر تکبیر تحریمه ده. دې تکبیر ته تکبیر تحریمه ځکه وایي چې په د څومره سیزونه حلال او هغه ټول په حرام شو او خدای ته ودرېد. نو دې تکبیر ته تکبیر تحریمه وایي. او دې پسې به څه وایي سبحانك اللهم. اول ابتدا بدا الله د تقدس نہ کہے. علماء لکھی چې سبحانك اللهم دا اللهم چې ده په اصل کې یا الله سبحانك یا الله. نو دې کې اوس اعلال شو سبحانك اللهم نا د یا الله نا اللهم شو. عربی قانون دا ده چې یا حرف ندا چې حذف شي نو داغی په عوض کی میمی مشدده راوړی شي. دلته یا الله کی یہ حرف ندا دا او حرف ندا سرا قانون دا دے چې دا لری کینو د دې عوض کی به میم راوړي او هغه میم براوړي چې هغه شد والا میم هغه ته میم مشدده وای. اوس دې یا حرف ندا کی خبره ده چې ندا همیشه د پاره حاضر تکیږي غائب ته نه کیږي. نو دا کفر او شرک دی. ځکه چې هر وخت حاضر په هر ځای کې موجود په هر وخت اوریدونکو او هر وخت ویښ دا صرف د خدای ذات ته په دې صفت باندې د الله نه سوا بل څوک موصوف نه. نو عزیزانو عرض مې داو چې د خدای ذات او پیژنئ. اوس دلته یې حرف ندا حذف شو او داغه په بدل کې میم مشدده راوړې شو. دې کې څه راز دی؟ اوس ته چې سبحانك اللهم وې نو سبحانك اللهم په اصل کې سبحانك یا الله نو د څه بدی ویل کنه چې سبحانك یا الله وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. افاده دادا دې ترجمه ته اوس ګورئ. سبحانك یا الله پاکی د تعالی را اے خدایا. بس دغه ترجمه ده زیادت پکې نشته. پاکی د تعالی را یا الله. اوس چې دا یې د لری کړه او د یې په ځای د میم مشدده راوړو نو دې کې فائدہ څه شو؟ فائدہ دا شو چې سبحانك اللهم پاکی د تعالی را اے د ټول صفاتونو مالک خدایا. نو غیا چې واو میم نو اغا خون زیاد سبحانك یا الله
پاکی دا تعالی رہے خدایا. اس یہ لرشوا اللہم شو نو پاکی دا تعالی را اے دا طولو صفتو مالک خدایا. نو عزیزانو عرض میں داؤ کہ سبحانک اللہم یو سبحان بس کدی په وزن پوي شوي سبحانکا د دې په وزن پوي شوي په خدای قسم چې جبه بل خبره بیاونه کی د یو سبحان الله په وزن کا پوي شو. د بخاری شریف اخیرینه حدیث دی اخیرینه چې بخاری په ختم شوه دی. اغوی دو کلمې دي دو کلمې کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان. دو کلمې دي په جبه ډېرې اسانه او د میزان په تله کې به د قیامت په ورځ د احد د غرونو غوندې پرتی. د میزان تله چې ستانی کی او بدی تللی شي نو دا دو کلمې به د احد د غرونو غوندې راشي او د نیکۍ په تله کې به واچولی شي. کمې کلمې دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. په جبه ډېرې اسانه او د میزان په تله کې به د احد د غرونو په شان کې خوده بجای د دې چې زمون خله نور خبرې کوي نو دا جبه ولی په دې نادت کو چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. بلم لا سوچتا چې داغي پاکي څوک بیان کی سوچتا. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ بچہ تا چی درود شریف خود ناغبوی چی درود وائی نو دا درود وائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد عدد ما فی علمک وعدد ما تحب وترضى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما فی علمک. خدا پہ پیغمبر تو رحمت لے گا سمرہ عدد ما فی علمک. خدایا په هغه شمار په رحمت راولېږه چې کم شمار ستا په علم کې دی. اندازه کوي اوس ګوره زه چې او ته چې حساب کو کنه یو دوا درې شل سل زر لک کروڑ ارب پدم کرب دغه نه په حساب ختم شي. ٹھیک ده کرب ناخوا ما خیال دے حساب ختم شي. اوس ته دا وای چې خدای ته درود ورېږه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو کرب ونه کربم لګ دے. خدای زه انسانم او د انسان شمار چې ده هغه یو حد باندې ختم شي یو حد باندې ختم شي. یا الله ته په هغه شمار په در رحمت راولېږه چې کم شمار ستا په علم کې دی نو چې څومره الله دی نو دومره به په علم کې شمار می او تاسو اندازه لګوئ حساب کوئ. ها عدد ما فی علمک په هغه شمار چې کم شمار ستا په علم کې دی او بل وعدد ما تحب وترضى او په هغه شمار خدای چې ته خوښ غنې او ته په راضي کېږي. دا د
مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه چې چاته بیعت به وکړو او درود شریف به ورته خودو نو دا درود به ورته خودو. تاسو خیال راغلی قصیده بردی والا یو درود ویلے ده مولاي صل وسلم دائما ابدا. اندازہ کوئے مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. یا اللہ صل وسلم دائما ابدا. خدا رحمت را لے گا جناب رسول ابدا پچھا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. پخپل محبوب باندے چادر ٹول مخلوقات نو چتے نو تاسو تو یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تاسم پہ درود ہوئی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. نظم عزیزان و عرض میں داؤ چنین مستجمع دے طول صفات دا پروردگار عالم. وبحمدک پاکی دا تعالی را اے دا طول صفتن مالک خدا ہے. وبحمدک وتبارک اسمک بلم سوکشتا چه داغن مبارکی سوکشتا. وتعالی جدک بلم سوکشتا چه داغ شان اچتی. ولا الہ غیرک اے اللہ ستانا بغیر بل سوکشتا نا بل لسو. دا مقام دا عشاقو دے دا عشاقو عالم دائی اغی استغراق فی اللہ راشی ناغت بل چوک نخکاری دنیت تڑلو نباد با تاسو سبحانک اللہم وائی ولا الہ غیرک چوئے ناغے پسیب بیا اعوذ باللہ ہوئے. اس سوال دادی چی دلتا دا اعوذ باللہ ویل ضرورت سدے دا اعوذ باللہ ویل ضرورت دادے مخ کی چونکہ قرآن شروع کی اور قرآن کریم چے سڑے شروع کئی نو اللہ ویلی دی چے تاسو قرآن شروع کوئی نو فاستعذ باللہ اعوذ باللہ وئی. بیا بور پسی بسم اللہ وئی. بسم اللہ کی فلسفہ دادا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکم کار چ سڑے بھی بسم اللہ شروع کی آ لنڈے بچے اے کی برکت نہیں.
نو بسم الله بم دې د پاره وای. بیا به ورپسې الحمد شروع کړي.